چې بیا د الله پاک سره مونږ کوم وعده کړی دي چې الله پاک وعده واغسته چې ولې زستاسو عرب نیمه نو مونږ ټول وته وي چې بالا ولې نه خدای ته زمونږ عربي نو چې د الله جل شانه د ربوبیت اقرار مونږ کړی دی الله ته مخبل رب ویل دي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک تمون خپل پیغمبر خپل رسول صلی الله علیه وسلم ویل دي او دغه عقیده ده بیا فکر د جبد خپل وعده باندې پابند پاتې شو او دغه وعده مونږ له حاضر ساتو او دغه وعده مطابق بیا مونږه زندگی تیر کوو